वाज़कुरुल्लाह मुताल्लिक़ मादूरात या फिर अल्लाह ताला वाज़कुरुल्लाह यादवैका अल्लाह ताला फी अय्यामिन मादूरात फाबरजुश मिरुशुके वाज़कुरुल्लाह दे ज़िक्र समात दे या कौला दे मुफस्सिरीन किराम जदेना अला तकबीर मुराद दे जिक्र आइंदल जमात में या रुस्कुल मुजुन्ना या नो औका उदा हज के तकबीर मुराद छोड़ कम तकबीर आइंदल जमात में या रुस्कुल मुजुन्ना या दरज औका के दिना तकबीर मुराद दे द्वेम कौल दारे जिला तकबीर मुराद दे तकबीर गट पर सुनना बाद में लेकिन बिया देंगे जदेना बिना पर हर कौन शी बिया देंगे अक़वाली मुताअद्दिद अक़वाल दा तकबीर दा बकर शुरू गई और दा तकबीर दा बकर खत्मी यौको दाने मुफस्सिरीन किराम जिलाबा दा आरफी दरसे दा सवाल शुरू शी और आगा अय्याम तशरीक अखीरियस जलाल दावे नमाज़ीगर बान नमाज़ीगर नबात खत्म शी और दा आम को सरमाम बयान दा आरफे सार नव शुरू शी और आगा दा अय्याम तशरीक जिकमा अखीरियस जलाल दावे नमाज़ीगर नबात खत्म शी चिदाबा द आरफे दर्रज़े द सबा द मुज़नबात शुरू शी लेकिन द अख्तर दर्रज़े द अख्तर दर्रज़े तर आगा माजीगर पोरे बवी दा कौल दे इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह दे दा आरफे द सार न बशुरूशी और विवा तर आगा अख्तर दर रज़े दर माजीगर पोरे द माजीगर न बाद बभी अदा खत्म शी वजदादा इमाम अबू हनीफा वही असल पर जिक्र के चिदानु दा इख्फादा और दा खिलाफुल असल रागले दे जो सुमरा कम शी नो कम अवल गवाड़ी अय्याम तशरीक क्यों इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह चदेन वागा दुमरे इख्तियार के जिक्र बिलजार दा खिलाफुल असल दे नो जो सुमरा तकलील पकी उशी और सुमरा कम वाले उशी नु दा बेहतर दा जो कम जाए के साबित ते नु पागा जाए के तकलील गई चे कम दिशी जिक्र बिल जा नो आगे इजमा व सुनरा वले पदे के द बिदत बेखनी शवे दा अगर कदम दा अख्तर दरजे दमास बखिन बशुरूशी देना मुराद चले आगा द अय्याम तशरीक रज़ीदी
آغا دا ایام التشریق رضیت مراد دیں وَذُكُرُ اللَّهَ یادوئی تاسو اللہ تعالی لرا فی ایام پاغرزو معدودات شمیر لشوکے فمن تعجل فی یومین ادری رضی دی کنا ایام معدودات یول سما دول سما دیار لسما فمن تعجل فی یومین پستا داوس بدوار ڈلو رد بعض خلق داوے تعجیل کی گناہ دے چھ زرز او درمیتن نپاتے کی گینو دا گناہ دے بعض خلق میں تاخیر کی گناہ دے نو دا اصلاح دا غی دوارو اور رد پاغ دوارو فرقو باندے دوارو فرقو باندے چھ دوارو توائی چگور یاد ساتھئی نہ تعجیل کی گناہ دے نہ تاخیر کی گناہ دے البتہ دمرا خبر دا چھ تاخیر بہتر او افضل دے دمرا خبر چھ تاخیر چھ درے میں تپاتے شنو دا افضل او بہتر دے ولی دا اولنا تعبیر پا تعجیل سر شوئے دے او تعجیل دا چھ دے بہتر نہ دے کہ سرعت سر شوئے نسو گزارہ بکے دا خود تعجیل وائی کار او سرعت وائی اداد کار خوبا اول وقت کے نو تعجیل وے لکی گی کار کول خو قبل الوقت او سرعت وے لکی گی اداد کار تا پا اول دا وقت کے نو دا اول نبیر شوے دے پا تعجیل سرا او آغا چے کم دے نو غیر ممدوح دے قبل الوقت کار نہیں پکار اول دا وقت کی سرعت تے پکاری نو تعجیل بہتر نہ دے او تاخیر بہتر دے لفظ تعجلہ کی اشارہ دا تکڑے دا چھ تاخیر افضل او بہتر دے فمن تعجلہ پس چاچے جلتی اکڑا فی یومین پاغ دو رجوکیں فلا اسم علی پس نشتر ست اسم گناہ پاغ باندے ومن تأخر فلا اسم علیہ او سوک چے رشتو شو تاخیروں کا درے میرا زیتا نشتے سگنا پاغباننے لمن اتقا دا خبراو دا احکام دا آغا چا دا پاردی چا غیریگی دا لانا اس لگ گنتے زان پوا کوا ما تاستا یو خبراو کڑا سمیں ہوئے دا رد پا دو فرقو باندے دو ڈالو باندے یوے تاجیل کی گناہ بلوے تاخیر کی گناہ دانوے کنا اور رب کریم وی دوارو کی گناہ نشتا والبتہ تعبیر پا تعجیل سرا دا اولنا اشارہ دا دے خبرتا چھ دا غیر ممدود ہے او تاخیر چھ دے نو دا افضل ہے تاخیر افضل شو اس ما تا گورا اس یو اعتراض رازی چھ تب پخبلا وائی چھ تاخیر افضل دے اس رازی یو اعتراض رازی اعتراض دا رازی چھ تب پخبلا وائی چھ تاخیر افضل دے تاخیر سے دے افضل دے او تعجیل افضل نہ دے نو بیا گناہ کچھ رازی او دو گناہ خطرہ رازی نو دا خوبا پا متعجل باندے رازی زکا آغا غیر افضل چکم ننو ارتکاب کئی نو دو گناہ خطرہ پا غرات لیشی پا متعجل باندے پا متاخر باندے خو خطرہ دو گناہ نشیرات لے نو چی اغا باندی نشیرات لے او اغا افضل کار کردے
نو دا غبارکی ولی وی چه فلا اسم علی دا غبارکی وی پا غبان دے خود اسم خوب نو زما پہ اعتراض کوئی تعجیل والا خو خلاف افضل کړه دی نو خوف اسم خو په هغه باندې نو هغه سره من تعجل فلا فی یومین فلا اسم علیه صحیح شو چې کته تعجیل کې نو پتا باندې ګناه نشته اگر چې خوف د ګناهو خوف د اسمو لیکن ګناه ته نه پکا ځکه خلاف افضل کو خو متأخر خو چې د خلاف افضل نه کړه هغه خو اتیان بالافضل کړه دی نو دا اغنه د اسمیت نفی کول دا سمانا لري چې توای دبا دین ګنا نشتا دبا دین ګنا نشتا الکه د اسمیت د نفی او د اسم د نفی ته کم نه سمانا شو اغله خو اسی ګنا نشته هغه اتیان بالافضل کړي د دې مختلف جوابونه علما د تفسیر کوي چې اسه خدا اصل داسه و چې من تعجل فی یومین فلا اثم علیه ومن تأخر فهو مأجور چاچو رستواله کو درې میرا زب تپات شنو هغه اتیان بالافضل کو نو چې اتیان بالافضل کو نو هغه رب الله سور کوي اجر ور کوي لیکن د مأجور په ځای باندې رب کریم وی په د ګناه نشتا چې لفظ ثانی موافقت راشي د لفظ اول سره په نفي د اسمیت کې اسمیت ګناه کې صرف د توافق د پاره من تعجل چاچه جلدی وکړه پاغه دوا ورځو کې مخ کلاړه فلا اسم علی نو دغه خلاف و افضل کړه ده خلاف الافضل کول دو وجنا خوف د ګناه راته لیکن رب کریم وای خوف د ګناه راته رب کریم وای فلا اسم علیه دبان دې س ګناه نشتا ومن تاخر سوک چې رستو شد آغا رستو کې دلدا چې دیار لسمتا پاتې شو نو دلارا د اتیان بالافضل کړه ده دلارا با الله اجر ور کوي اصل دا سوا دلارا با الله اجر ور کوي لیکن دلته موه پلا اسم علی چې موافقت د لفظ ثانی راشد لفظ اول سرا نو دا صرف د توافق خیال ساتل شوی دی ورنه اصل کې دادا چې متأخر ماجور ده الته خوف د اسم نو او اتیان بالافضل کړو دویم جواب دا ده چې متأخر سرم زکوي فلا اثم علی متأخر سرم زکوي چې فلا اثم علی چاغه رخصت استعمال نکو چې رخصت استعمال نکو نو خوب د اسم الله مراتا اگر رخصت استعمال نکو خوب د اسم الله مراتا نو زکه وی چې فلا اثم علی ما تا ګورا یو د عظمت بل دے رخصت عظیمت خداو چې دې درې متا پاتې شوی دا عظیمت او لا کار کړي او رخصت دا دې کده دا درې منا مخ کې ځینې په دول سمار از باندې زینوم تلشي دا رخصت دواړه د شریعت یو حکمو خود دی یو باندې عمل نکو دا رخصت پرې خدا په دې بل باندې عمل وکړ چې عظمتو نو ترک استعمال د رخصت دا د وجنا خوف اسم رات نو ذکر رب کریم وی فلا اسم علی
متأخر باندې چې کوم دی نو څه ګناه نشته. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه. یا بل جواب کوي علماء کرام دا دواړو سره وې چې دای باندې څه ګناه نشتا. ولې د ګناه نه مراد هغه ګناه دی چې د حج نه مخکې کوم ګناهونه کړیو. نو یو عمل بالعزیمت کا چې هغه دیارلسمې ته پاتې شو، بل عمل بالرخصت کا چې په 12 لاړ. خو حاجیان خود دواړه دي، حاجیان خود دواړه دي. او کله چې حاجی حجو کی نو د باندې بیا څه ګناه نه د داسې پاکیږي لکه څنګه چې په اوله ورځ د مور پیدا شي. نو معنی دا ده فمن تعجل چا چې جلدی وکړه فی یومین په هغه 2 ورځو کې فلا اثم علی د باندې ګناه نشته ده. هغه ګناه کم چې مخکې د حج نه د عمل بالرخصت کړه ده، عزیمت نه پاتې شو، خو حج خو کړه ده، حاجی خو ده. لہذا د باندې چې کم د حج نه مخکې ګناهونه نو هغه لاړل ختم شو. ومن تأخر او څوک چې رستو شو معنا عمل بالعزیمت کړه ده او دیارلسمې ته پاتې شو فلا اثم علیه نو پاغ باندې څه ګناه نشته ده. هغه چې د حج نړوان دی کم ګناهونه کړو نو رب کریم ورته ټول معاف کی، رب کریم ورته ټول معاف کی. سلورم جواب دا علماء کرام کوي الله الله داغه جواب حاصل داده متعجل باندې ګناه نشتا، متأخر باندې ګناه نشتا. او په دې شرط باندې چې دا دواړه بیا د حج نه بعد چې نو تقوا اختیار کې او خپل حج خراب نه کی. زکا چې یو عمل بالعزیمت کړه دې چې متأخر دې او بل عمل بالعزیم یو عمل بالعزیمت کړه دې چې متأخر دې او بل عمل بالرخصت کړه دې چې متعجل دې. خود دواړو باندې به ګناه نه، دواړو باندې به ګناه نه، گناہ بتنا اغرزیگی خو بشرط تقوی چې بیا تقوی اختیار کی. زکور پس اللہ رستوئی واتقوا اللہ، زکور پس اللہ رستوئی لمن اتقا. ٹھیک شو فمن تعجل چاچے جلدی اکڑا پاغت بورزو کے نشتے سے گناہ پد باندے. ومن تأخر چاچے رستوالے ہوگا رستو شواد دیار لسمیتا فلا اسم علیہ نو پدام سے گناہ نشتا. خو گوریات ساتھئی دا کلا چے بشرط التقوی لمن اتقا، لمن اتقا دا حکم دا آغا چا دا پارا دے، دا احکامات دا آغا چا دا پارا دی چیاری